Bismillahirrahmanirrahim. Munga database management system using MySQL DBMS دا مونږ سٹارټ کړی و. مونږه مختلف قسم چې کومې مونږ سره languages دي د SQL sub languages د SQL sub languages مونږ سٹارټ کړي وو. په هغه کې مونږه data definition language وکتلو، بیا پکې مونږه data manipulation language وکتلو، بیا پکې مونږه data control language سٹارټ کړلو، data control language. په data control language کې مونږ وکتل چې دغه کې دوه کمانډز دي. یو پکې مونږ سره grant دی چې په دغه باندې مونږ مختلف قسم چې کوم access control دي دا یوزر ته grant کوو، او دویم مونږ سره پکې شی دویم کمانډ پکې revoke دی. په تیر لیکچر کې بره به تاسو ته په آی بټن میلاو شي. په دغه کې مونږ د grant مختلف ویریشن دا ډیر په ډیټیل سره ایکسپلین کړل. اوس په دغه لیکچر کې مونږ کوشش کوو چې مونږ revoke چې کوم statement دی یا کمانډ دی د revoke statement دا مونږ ایکسپلین کړو یا کوم کمانډ دی. اولنۍ خبره ده چې مونږ سره چې څومره SQL statement دي هر statement یو جنرالایز فارم لري، یو جنرالایز ورژن لري. نو د grant چې کومې مونږ سره جنرال فارمیټس یا جنرال سینټیکس یا statements وه مونږ وکتل. په دغه کې به مونږ کوشش وکړو چې مونږ د revoke چې کوم جنرال سینټیکس دی د revoke جنرال سینټیکس وکړو. په revoke اول خو به مونږ ډیفاین کړو. پر revoke دا مونږ سره د SQL یو statement دی چې دا مونږ سره څه شی کېږي یوز کېږي د څه شي دپاره چې مونږ ریموو کړو یا مونږ څه کو واپس کو هغه پریویسلی چې کوم مونږ ګرانټ کړي شی وي پریویلیجز وي. ا پریویلیج سنگل هم کېدی شي ملټیپل هم کېدی شي. فار ایگزامپل یو یوزر دی، یو یوزر د ډیټابیس کې مختلف قسم اپریشن پریویلیجز دته ګرانټ شوي دي. په بعد کې مونږ غواړو چې مونږ څه وکړو د یوزر نه یو یا ټول چې څومره پریویلیجز دي دا ته واپس واخلو. نو د دغه لپاره چې کوم کمانډ استعمالیږي هغه کمانډ ته مونږ څه وخت مونږ revoke کوي. جنرال سینټیکس مونږ سره دا کی ورډ به تاسو revoke ولیکئ. revoke نه بعد د کوم پریویلیجز ورکړي جنرالایز دغه پریویلیجز به څه شی وکړي هغه به نیم ولیکي. هغه پریویلیجز سنگل هم کېدی شي ملټیپل هم کېدی شي. بیا دا چې په کوم ډیټابیس ورکړي آن هغه نه بعد به هغه ډیټابیس نامه ولیکو. دلته به څه وکړي ډیټابیس نامه به ولیکي. د ډیټابیس نامې نه بعد دوزه کې به ته هغه ټیبل نامه ولیکي. که ته د ټول ډیټابیس د هر ټیبل اکسس ته واخله نو دلته جنرالایز ټریک ولیکه، او که یې چې نه زه سپیسیفیک ټیبل دی هغه سپیسیفیک چې کوم ټیبل دی د هغه ټیبل نامه به ولیکي. دا دوه ویریشن دي. دغه نه بعد چې کله مونږ ولا دلته د revoke په ځای باندې grant وي نو دلته مونږ ټو لیکو. چې کله مونږ ته دا واپس اخلو نو دوزه کې به مونږ شی لیکو، دلته به مونږ فرام لیکو. پر دوه قسمه کی ورډ استعمالیږي، یا ټو استعمالیږي یا فرام استعمالیږي. او بره مې مونږ سره دوه قسمه لګیږي کی ورډز استعمالیږي، یا grant استعمالیږي یا مونږ سره revoke استعمالیږي. کله چې grant وي نو دلته مونږ ټو لیکو، چې کله مونږ سره revoke وي مونږ شی لیکو فرام لیکو. فرام بیا به مونږ سره هغه یوزر نیم شي، دلته به مونږ سره هغه یوزر نیم شي. دغه نه بعد @، او دلته به مونږ سره شي، دلته به مونږ سره لوکل هوست شي. دی مونږ سره جنرال سینټیکس دی. که اوس مونږ راشو مختلف اگزامپل، که فار ایگزامپل مونږ یو سپیسیفیک چې کوم پریویلیجز وي، یو سپیسیفیک یو سنگل پریویلیجز اخستو لپاره مونږ شی لیکو. مونږ یو سټیټمنټ چې کله هم لیکو چې مونږ شی یو سپیسیفیک سنگل پریویلیج دا مونږ شی کو دا مونږ revoke کوو. نو دغه لپاره مونږ سره سمپل یو سټیټمنټ دی، دلته به کی ورډ revoke ولیکو. revoke نه بعد هغه چې کومې تاسو سره سنگل کوم پریویلیجز دی، فار ایگزامپل مونږ سره پریویلیجز د سلیکټ دی، ما سلیکټ ولیکلو. دغه نه بعد به دلته آن ولیکم. فار ایگزامپل ما سره چې کوم ډیټابیس دی هغه سکول ډي بي دی. دغه نه بعد دلته ما سره لیټس چې هغه ټیبل چې کوم دی هغه ټیبل مونږ سره سټوډنټ دی، سټوډنټ مو کړلو. دلته به زه فرام ولیکم. فرام نه بعد فار ایگزامپل د چې کوم یوزر دی دا مونږ سره یوزر 1 دی @، او دلته به زه شی ولیکم، زه به ولیکم چې لوکل هوست. نو په دغه باندې په لوکل هوست کې یو یوزر دی یوزر 1. د سټوډنټ ډیټابیس د سټوډنټ ټیبل چې کوم د سلیکټ د سره کوم پریویلیجز او هغه ته مونږ واپس واخیستل. دا یوزر به دا ډیټا چې کومه په سټوډنټ ټیبل کې د سټوډنټ ډیټابیس یا د سکول ډیټابیس ته دا به فردر نشي ویو کولی. مونږ یو نیکسټ ایگزامپل وکړو. فار ایگزامپل په دغه ایگزامپل کې مونږ شی کو مونږ ته revoke کوو، واپس کوو یې د څه شي د insert چې کومې مونږ د سره پریویلیجز دي د insert پریویلیجز د revoke کېدو لپاره. زه به دلته څه ولیکم، زه به ولیکم کی ورډ revoke نه بعد به زه څه وکړم هغه چې کوم پریویلیجز دی پریویلیجز نوم به ولیکم insert، دلته به on ولیکم.
دلته لیټس چې ما سره چې د کوم ډیټابیس دی د ډیټابیس د سکول ډي بي په نامه باندې دی په دغه کې یو ټیبل دی د سټوډنټ په نامه باندې دی دلته به زه فرام کم هغه یوزر لیټس چې موږ سره یوزر 2 دی یوزر 2 نه پریویلیجز واخله د څه شي د انسرټ والا په کوم ځای کې چې کوم موږ سره په لوکل هوسټ کې کریټ دی نو په دغه باندې به موږ سره په سټوډنټ چې کوم ټیبل دی په سکول ډیټابیس کې د یوزر 2 لپاره دغه کې چې انسرشن به په دغه یوزر 2 د لوکل هوسټ دا به په دغه چې کوم موږ سره د سکول ډیټابیس ته په دغه کې به دا انسرشن نشي کړی دغه نه علاوه که موږ ملټیپل پریویلیجز دا په یو ټایم باندې دی اخلو نو ملټیپل پریویلیجز هم ته موږ اخیستی شو دلته به زه څه ولیکم دلته به زه ولیکم کی ورډ ریواک نه بعد به زه ملټیپل پریویلیجز ولیکم لکه سلیکټ شولو انسرټ شولو ډیلیټ شولو دغه نه بعد فار ایگزامپل ما سره اپډیټ شولو دغه نه بعد به زه ولیکم آن نه بعد به زه د ډیټابیس نامه ولیکم ما سره سکول ډي بي دی په دغه کې د سټوډنټ په نامه باندې یو ټیبل دی دا فرام به کوم فار ایگزامپل دا چې موږ سره کوم د دغه د یوزر دی د دغه نامه څه شی د سټوډنټ 1 ده @_ دا به ما سره څه شي دا به لوکل هوسټ شي نو موږ په دغه لوکل هوسټ کې یو یوزر دی سټوډنټ د دغه سټوډنټ 1 نه د سټوډنټ د ټیبل یا دلته لیټس کنفیوژن تاسو ته جوړیږي زه به دلته دا شی کم لیټس دا ما سره یوزر 3 دی د یوزر 3 د لوکل هوسټ په سټوډنټ ټیبل باندې چې کوم دته په سکول ډیټابیس کې د انسرټ د سلیکټ د ډیلیټ او د کومې موږ سره د اپډیټ پریویلیجز دا پریویلیجز ته څه شول دا ته رول بیک شول دا ته واپس شول ریواک شول نو ملټیپل چې کومې موږ سره ویو کېدل دي انسرټ کېدل دي ډیلیټ کېدل دي اپډیټ کېدل دي دا څه شول دا ریموو شول د یوزر نه چې کومې موږ سره یوزر 3 دی نو موږ ملټیپل چې کوم د یوزر مطلب پریویلیجز دي دا په لیکلو د ریوک سټیټمنټ کې موږ دا څه کړی شو موږ دا ریوایز کالی شو دا موږ واپس کالی شو دغه نه علاوه موږ سره یو جنرال سینټیکس دی چې هغه موږ وغواړو چې موږ آل پریویلیجز چې څومره مطلب موږ سره پریویلیجز دي دا آل پریویلیجز موږ څه کو دا آل پریویلیجز موږ ریوک کو نو په یو ټیم کې موږ چې څومره پریویلیجز دي دا موږ څه کالی شو ریوک کالی شو څرنګه ریوک کالی شو دلته به موږ ولیکو چې ریوک نه بعد به دلته ولیکو آل نه بعد به ولیکو پریویلیجز نه بعد به دلته آن ولیکو ډیټابیس نامه به ولیکو فار ایگزامپل موږ سره د ډیټابیس نامه لیټس چې سکول ډي بي ده دغه نه بعد به زه چې کوم دلته مې اسټریک ولیکلو بیا مې فرام کړلو فرام نه بعد به دلته چې کومه ما سره د دغه یوزر دی فار ایگزامپل د یوزر یې موږ سره چې ټیچر 1 دی یا اني ون یوزر دی @_ نه بعد به دلته دا څه ولیکم دلته به زه ولیکم چې لوکل هوسټ نو ما سره په دغه لوکل هوسټ کې د ټیچر په نامه چې کوم یوزر اکاونټ دغه یوزر اکاونټ نه د سکول ډیټابیس چې څومره ټیبل دی په دغه چې څومره پریویلیجز ورته اساین د ټول پریویلیجز دا ته ریموو شول ګوره په سکول ډیټابیس کې چې څومره یوزر زم دي د ټیچر والا د ټیچر یوزر ته چې څومره پرمیشن ګران شوی وو دا ته موږ څه کړه دا ته موږ واپس کړل نو دا موږ مختلف قسم ویریشن د څه شي ولا وکتل د ګرانټ او د ریوک اوس دلته ذهن له کوېسچن دا راسي چې د مختلف قسم چې کوم یوزرز دي نارملی موږ یوزر کریټ کوو څرنګه تاسو به ذهن له دا راسي چې دلته د مختلف یوزر نیم موږ ولیکل د یوزر جنرال سینټیکس د کریټ کېدو شی دی مطلب دا کریشن of user account د یوزر اکاونټ د کریټ کېدو څه طریقې کار دی ځکه چې کله چې یوزر وي تاسو به ورته پریویلیج یا اساین کو یا به یې ریوک کو یا به یې ورته ګرانټ کو یا به یې ریوک کو نو دغه دپاره موږ سره څه یو سینټیکس دی جنرل تاسو به ولیکو چې د کریټ نه بعد به څه ولیکو دلته به ولیکو چې یوزر هغه یوزر له به نامه ورکړو فار ایگزامپل 𝐾𝐗𝐫𝐻 دا نوم وله ما ورکړلو دغه نه بعد به @_ شي @_ نه بعد به دلته څه شي دلته به شي لوکل هوسټ دغه نه بعد به دا پاسورډ پروټیکټډ کو تاسو به ولیکو چې آیډنټیفاید بای او دلته به څه شي دلته به شي پاسورډ پاسورډ به شي پاسورډ نه بعد به دا سیمیکولن باندې ټرمینیټ شي نو په دغه باندې به موږ سره یو 𝐾𝐗𝐫 یوزر کریټ شي په لوکل هوسټ کې چې هغه به پاسورډ پروټیکټډ وي دلته موږ پراپرلی د دغه اگزامپل ولیکو
اگزامپل یې موږ لیکلی شو زه به ولیکم چې کریټ نه بعد به زه دلته څه شی کړم زه به ولیکم کیورډ یوزر نه بعد به دلته زه څه شی وکړم زه به ولیکم چې شهزاد نه بعد به زه څه شی کړم دلته به ولیکم @، دلته به ولیکم چې لوکل هوست نه بعد به زه څه شی کړم دلته به کیورډ ولیکم آیډنټیفاید نه بعد به زه دلته څه شی ولیکم بای به کړم. فار ایگزامپل په پاسورډ کې ما ولیکلو چې 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ډیجټ پاسورډ ولا موږ جوړ کړلو په سنگل کوډ کې ولیکلو. نو اوس دا موږ سره څه شولو دا یو یوزر موږ کریټ کړلو. اوس که موږ وغواړو چې د یوزر ته موږ څه وکړو پرمیشن ګرانټ کړو نو پرمیشن د ګرانټ کېدو لپاره به زه دلته ولیکم چې ګرانټ دلته به ولیکم چې سلیکټ مختلف قسم پرمیشن ورکړم انسرټ ډیلیټ اپډیټس په کوم ځای کې آن دلته موږ سره ډیټابیس نامه سکول BB ډاټ دلته به زه ټیبل نامه ولیکم سټوډنټ 2 او دلته موږ سره د یوزر څه نامه ده د یوزر له موږ نامه څه ورکړه دغه له موږ نامه ورکړه شهزاد او دا شهزاد @، چې کومې موږ سره لوکل هوسټ دی @لوکل هوسټ په دغه لوکل هوسټ کې شهزاد یوزر ته موږ د ډیلیټ د سلیکټ د اپډیټ او د انسرټ چې کوم پریویلیجز دي دا ورته موږ اساین کړو. نو هوپفولي چې تاسو ته به دا ځای پورې دا کلیر شوي وي. که موږ اوس وغواړو چې موږ څه وکړو د سټوډنټ د ټیبل نه ډیټا ویوینګ وکړو موږ غواړو چې موږ ډیټا څه کړو دا ویو کړو چې ویو کړو نو دغه لپاره به موږ څه ولیکو موږ به ولیکو چې سلیکټ نه بعد به موږ ولیکو سټریک دغه نه بعد به موږ فرام ولیکو دغه نه بعد به ټیبل نامه ولیکو سټوډنټ نو په دغه باندې به موږ سره چې څومره ډیټا وي دا به موږ سره ویو شي د سټوډنټ د ټیبل نه. که زه وغواړم چې زه پکې انزرشن وکړم فار ایگزامپل دا موږ سره یو ویریشن شو دویم موږ سره انزرشن دی نو زه به دلته ولیکم چې انزرټ دغه نه بعد به ولیکم انټو دغه نه بعد به ولیکم چې سټوډنټ او لیټ چې دلته د سټوډنټ چې کومې ویلیوز دي دا ویلیوز به ولیکم ویلیوز کې ما څه کړو 101 دلته به زه ډبل کوډ کې دغه نامه ولیکم دغه نه بعد به زه دلته 3.3 فار ایگزامپل رول نمبر نیم او د GPA دا پکې موږ اډ کړو. دا موږ سره څه شو دویم سیناریو شو موږ ران کړی درېیمه یې موږ سره اپډیټ ته نو زه به دلته څه ولیکم فار ایگزامپل ما ولیکلو چې اپډیټ نه بعد به زه دلته دغه ټیبل نامه ولیکم نو ټیبل نامه موږ سره سټوډنټ دی دلته به ولیکم چې سیټ نه بعد چې د کوم GPA ده د GPA به زه سیټ کړم 3.9 ته په کوم ځای کې چې په کوم ځای کې ویر به زه کنډیشن ولیکم ویر رول نمبر از ایکول ټو 101 چې 101 رول نمبر کوم ځای کې دی هغه ځای کې GPA اپډیټ کړه دا موږ چونکې پریویلیجز ورکړي نو پریویلیجز په وجه باندې دلته موږ سره دا درې واړه قسمه اوس که موږ وغواړو چې موږ یو ریکارډ ډیلیټ کړو نو دلته به زه ولیکم چې ډیلیټ فرام سټوډنټ نه ډیلیټ کا ویر سټوډنټ رول نمبر is equal to 102 نو 102 چې کوم ریکارډ دا به ډیلیټ شي. دا درې واړه به موږ سره دا ډیټا ویوینګ کېدل انزرشن کېدل اپډیشن کېدل دا موږ سره پاسیبل دي د څه شي په وجه باندې ځکه چې موږ دغه چې کوم یوزر دی دغه یوزر له دا پریویلیجز ورکړي دي. هوپفولي چې دا کوم مختلف قسم د ګرانټ او د ریوارډ او د یوزر کریټ کېدو چې دا کوم موږ مختلف قسم ویریشن وکتل چې دا به تاسو ته کلیر شوي وي. دا به انشاءالله موږ کنټینیو کوو په یو نیکسټ لیکچر سره په نیکسټ کلاس کې.